استاذ له مهم خبر دکو بردیر کې دی او به وسه کور کې اور لګیدل دی او ټول کور یې په مکمل توګه سوېدل دی. تفصيلات تر مخه بردیر د تیر بټ بی بیوډ کې د ګلاب خان نومیتن په کور کې اور لګیدل دی. اور لګیدو په خکه د کور 15 کمرې په مکمل توګه سوېدل دي چې ورسره په کور کې موجود سامان هم ټول سوېدل دی. د تباشي کور مالک د حکومت او شتمنو خلکو نه د مرستې غوښتنه کړې. تاسو خبرو د بردیر کې د یو بے وسه تن کور کې اور لګیدل دی او ټول کور یې په مکمل توګه سوېدل دی. او تفصیلات تر مخه بردیر تیربټ بی بیوډ کې د ګلاب خان نومیتن په کور کې اور لګیدل دی. د اور لګیدو پیښه کې د کور 15 واړه کمرې په مکمل توګه سوېدل دي. د تباشي کور مالک د حکومت او شتمنو خلکو نه د مرستې غوښتنه کړې.